خدایا پس سخت امتحان کی راغلم بس ویرجن کوم د دوران کی راغلم خدایا پس سخت امتحان کی راغلم بس ویرجن کوم د دوران کی راغلم سارا منزل پس د ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د یو مسلمان ځانګړتیاوي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د یو مسلمان ځانګړتیاوې. درنو اوریدونکو، په تېرې خپرونه کې تاسو واوریدل چې د یو مسلمان لسمه ځانګړتیا دا ده چې هغه به د نفاق نه لرې وي، ځکه د چا په زړه کې چې نفاق او شقاق ځای ونیسي هغه کامل مؤمن نشي کېدلی. نو کله چې نفاق له دې ټولو فکري انحرافاتو نه ډک دی او دا ټول نقصان هم په عمل کې دی او منافقان به د ټولو نه لاندې طبقه د دوزخ کې وي، آیا ویلی شو چې دعوتګر مبلغ او بلونکی چې خلک د الله د دین لور ته رابولي او ټول ځان او ژوند یې د شریعت د پلي کېدو لپاره وقف کړی په نفاق اخته وي؟ یا پکې یوه څانګه د نفاق ځای ونیسي؟ په ځواب کې وایو هو، د الله رب العزت لور ته دعوتګران د ټولو خلکو نه ډیره اړتیا لري تر څو د خپلو ځانونو پاملرنه وکړي او د خپل فکر او تصور ساتنه وکړي، ځکه د الله رب العزت په دین کې یوازې هغه کسان بریالي کیږي چې نفسونه او زړونه پاک او کړنلارې سمه وي. نو له همدې کبله دعوتګر او مبلغ د ټولو نه ډیره اړتیا لري چې یو او بل وخت د خپل نفس سارنه وکړي او ټولې هغه خالیګاوې بندې کړي چې شیطان ترې ننوځي. شیطان پوهیږي چې څوک باید تر خپل هجوم او وسوسې لاندې راولي. د پیاوړي او صادق مسلمان له بېلارې کولو نه شیطان مایوس او ناهیلی دی، خو ګناهګار او منافق ورته تسلیم دی. نو د ده په وړاندې یوازې هغه مؤمن پاتې دی چې ایمان سرسری زخمی دی او په اطرافو کې کمزورتیا ده، له دغو لارو نه د ورتګ کوشش کوي او په همداسې شخص شیطان رهبری کوي. امام ابو داود رحمه الله له حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي، هغه وفرمایل زړونه په څلور ډوله دي: اول پټ او تړلی زړه، چې دا د کافر زړه دی، ځکه په داسې زړه کې ایمان لاره نشي پیدا کولی. دویم دوه مخی زړه، دا د منافق زړه دی. دریم د چل او د فریب نه پاک زړه، چې په هغه کې روښانه ډیوه لګېدلې وي، دا د مؤمن زړه دی. څلورم هغه زړه چې ایمان او نفاق دواړه پکې یو ځای شوي. نو په دې زړه کې ایمان د ونې په څیر وي چې په پاکو اوبو باندې خړوبیږي، او د نفاق مثال د هغه زخم په څیر دی چې زوی او وینې زیاتوي، نو هر یو چې ډیر قوي شو هماغه غالب کیږي. شیطان همدا زړه چې ایمان او نفاق دواړه پکې دي مخاطبوي،
خبرې اترې ورسره کوي، او څومره چې په انسان کې منافقت زیاتیږي په هماغه اندازه زړه هم توریږي، او کله چې منافقت خپل آخري حد ته ورسیږي د زړه توروالی هم پوره کیږي چې بیا د هیڅ شي درک او پلټنه نشي کولی. دې لور ته باید ډیر پام وشي، ځکه نفاق په ډیره دقیقه او آرامه توګه زړه ته لار پیدا کوي. همدا لامل و چې سترو سترو صحابه و به خپل زړونو ته د نفاق د سرایت نه ویریدل. د ابو داود حدیث دی، حضرت ابن ابي ملائکه رضی الله تعالی عنه فرمایي: ادرکت 30 من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. ابن ابي ملائکه فرمایي: ما د دیرشو صحابه و سره ژوند کې ولیدل ټول په دې ویره کې ول چې زړونو ته نفاق داخل نشي. حتی چې عادل خلیفه عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه با حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه ته قسم ورکوو او ورڅخه به یې پوښتل چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خو به دای د منافقانو په لست کې نوی حساب کړی؟ ځکه حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رازدار و، او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د ځینې منافقانو نومونه ښودلي ول. نو د کامل مؤمن لسمه ځانګړتیا دا ده چې د هغه زړه به د نفاق نه پاک وي. باید په خپل زړه کې صداقت ته ځای ورکړي، دروغ، وعده خلافی او خیانت د خپل زړه نه وباسي، ځکه صداقت او رښتینولي د ایمان د نښانو او ثمراتو څخه دي. الله رب العزت په سورت توبه کې 119 آیت کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقین. ای مؤمنانو، الله رب العزت نه وډار شئ او د رښتینو مل اوسئ، وكونوا مع الصادقین. امام غزالی رحمه الله په خپل کتاب کې احیاء العلوم کې د صدق مراتب بیان کړ. هغه فرمایي: د صدق لومړنۍ مرتبه دا ده چې په خبرو کې به صدق وي، یعنی ژبه د رښتیا نه پرته په بل څه ونه خوځوي. دویمه مرتبه په نیت او اراده کې صدق، یعنی ژبه چې رښتیا وایي لامل او باعث د الله تعالی رضا کسب کول وي، نه د ځان رضا کول. دریمه مرتبه د الله رب العزت لور ته په قوي عزم او ارادې سره کوچ کولو کې صدق. څلورمه مرتبه د کوم شي عزم چې کړی په هغه باندې وفا کولو کې صدق، ځکه نفس د تصمیم نیولو پر مهال ډیر قوي وي، خو کله چې د وفا او عمل ډګر ته شي بیا د ناتوانی اظهار کوي. پنځمه مرتبه په عمل کې صدق، ځکه که د انسان د ظاهر لباطن سره په عمدی او قصدی توګه ټکر راځي دا ریا ده او اخلاص له منځ نه وړي، او که دا ټکر په عمدی او قصدی توګه نه وي نو په دې صورت کې بیا صدق له منځه نه وړي. په عمل کې صدق دې ته وایي چې له حق سره په ظاهر او پټه دواړو کې موافقت راشي. شپږمه مرتبه بالآخره دا چې صدق په ټولو دینی مقاماتو کې، لکه په حالت د ویرې او امید کې، په تعظیم کې، په رضا کې، په زهد کې، په توکل کې، په مینه کې، او همدا د صدق د ټولو نه لوړ مراتب دي. الله رب العزت په سورت اسراء کې په 80 آیت کې فرمایي: وقل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. او وایا: ای زما ربا، ما چې چیرته بیایې نو له رښتینولي سره مې بوزه، او له کوم ځای نه مې چې اوباسې نو په رښتینولي سره مې اوباسه، او ستا له لورې یو ملاتړ را په برخه کړه. واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، معنا دا چې د مسلمان داخلېدل په هر کار کې،
هر یو عمل ته لاس اچول او یا ترې وتل د هر یو کار پریښودل ټول د الله رب العزت د رضا لپاره وي. او مسلمان چې دې درجې د صدیقیت ته ورسیږي په نظر کې هیڅ هدف د دنیا لور ته نه پاتې کیږي او یوازې د هغو امورو سره مینه کوي او هدف یې ګرځوي چې د الله رب العزت د رضا د کسب کولو لامل ګرځي. دا هماغه صدق دی چې سړی نیکی ته رابولي او جنت ته یې رسوي. د بخاری حدیث دی، راوی د حدیث حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل یقینا صدق او رشتین ولی انسان د نیکی لور ته بیایي او نیکی سړی جنت ته رسوي او سړی همیشه رښتیا وایي تر دې چې د الله رب العزت په وړاندې صدیق لیکل کیږي، او یقینا دروغ سړی بدکاری ته رابولي او بدکاری سړی دوزخ ته رسوي او سړی همیشه دروغ وایي تر دې چې د الله رب العزت په وړاندې دروغجن لیکل کیږي. نو د صدق په مقابل کې دروغ دی او دروغ سړی بدکاریو ته راکاږي، دوزخ ته رسوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ایاکم والکذب فانه مع الفجور وهما فی النار. ځان اوساتئ د دروغو نه، ځکه دروغ د بدکاریو سره دي او دواړه په دوزخ کې دي. دروغ په زړه کې د نفاق او په خبرو کې د خیانت مظهر دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د ابو داود حدیث دی، راوی د حدیث حضرت سفیان بن اسید حضرمی رضی الله تعالی عنه دی، عن سفیان بن اسید الحضرمی رضی الله عنه انه سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول كبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا هو لك به مصدق وأنت له به كاذب. حضرت سفيان بن أسيد حضرمي رضي الله تعالى عنه فرماي چه ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم نمي واورد چه وي فرماي لوي خيانة داداي چه مسلمان ورور ته دی خبره کوي، هغه یې تصدیقوي، هغه یې رښتینی ګڼي، او حال دا چې ته ورته دروغ وایي. دروغ ویل د انسان په فطرت کې یو انحراف او رزالت دی، او د شخص په مکمل فساد باندې دلالت کوي، او په یو داسې شاز سلوک باندې دلالت کوي چې شر پیدا کوي او د ګناه لور ته ورځي پرته د دینه چې څه اړتیا ورته ولري. اگر که دلته نورې اخلاقي ناخوالې هم شته چې انسان پکې ښکیل وي او د بدني ناروغیو په څیر اوږدې درملنې ته اړتیا لري، لکه بزدلی چې بزدله خلق له هر ډول نه اقدام نه منع کوي، یا حرص چې د هر کرم او سخاوت نه د انسان لاس را بندوي، بیا هم په چا باندې چې بزدلی او حرص غلبه کړی وي او نه پرېږدي چې د قربانی په ډګر کې ټینګ ودرېږي، دا یې عذر دی. خو ولې د هغو خلکو لپاره خو عذر نشو پیدا کولی چې دروغ عادت ګرځولی او خلکو ته په فریب او چل ورکولو باندې ژوند تیروي؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای يتبع المؤمن على خلال كلها الا الخيانة والكذب. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای مؤمن په هر صفت موصوف کیدای شي پرته له خیانت او دروغونه. د حدیث امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ابي امامه رضی الله تعالی عنه پر روایت سره نقل کړی. الله رب العزت دی موږ د نفاق نه، د دروغو نه، د وعده خلافی نه او د خیانت نه اوژغوري تر څو موږ کامل مسلمانان شو. په همدې هیله درنو اوریدونکو نورم اورو، خو د یوې دمې نه وروسته. ارمان کی راغلم سویر جن کوم دی دوران کی راغلم خدایا پس سات امتحان کی راغلم سویر جن کوم دی دوران کی راغلم سارا منزل پسستلای تگئی شوما سارا منزل پسستلای تگئی شوما سرو گرمایو
هجران کی راغلم سویر جن جون دی دوران کی راغلم خدایا پس سخت امتحان کی راغلم سویر جن جون دی دوران کی راغلم. درنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنی. امام مالک رحمه الله په خپل موتاک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی، فرمای قیل لرسول الله صلی الله علیه وسلم ایکون المؤمن جبانا فقال نعم، فقیل له ایکون المؤمن بخیلا فقال نعم، فقيل له ايكون المؤمن كذابا فقال لا. رسول الله نه پوښتنه کیږي چې آیا مؤمن ډارن او بزدله کیدی شي؟ رسول الله ورته فرمایي هو. بیا د رسول الله نه پوښتنه کیږي آیا مؤمن بخیل کیدی شي؟ رسول الله ورته فرمایي هو. بیا ترې پوښتنه کیږي آیا مؤمن دروغجن کیدی شي؟ رسول الله ورته فرمایي نه. او همدا د دروغ و حقارت او بدی به ذات یو لوی معنی و چې عین د جاهلیت په دور کې ځینې خلک له دروغ ویلو نه منع کړي ول. کله چې ابو سفیان د هرکل په وړاندې ودرید تر څو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په اړه ترې وپوښتي، هغه په خپله وایي هیڅکله نسبت دې ځای ته دروغو ته دومره لیواله نه وم لکه دلته چې وم، خو بیا هم رښتیا وایي او هیڅ دروغ خبره نه کوي. کله چې اموي خلیفه هشام بن عبد الملک محمد بن شهاب الزهری ته وویل چې ته دروغ وایې، ابن شهاب په قهر شو او په ځواب کې وویل زه دروغ وایم؟ په الله قسم کله آسمان نه د دروغو د رواوالي حکم نازل شي بیا به هم دروغ ونه وایم. نو دروغ د سلیم طبیعت او درست فطرت سره منافی دی. ام المؤمنین عائشه صدیقه فرمایی دا حدیث امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې را نقل کړی، ما کان خلق ابغض الى اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم من الكذب ولقد كان الرجل يكذب عند رسول الله صلی الله علیه وسلم الكذبه فما يظال في نفسه عليه حتى يعلم ان قد احدث منها توبته. رسول الله صلی الله علیه و سلم د صحابه و په نظر کې له دروغو نه بدتر عادت بل نه و، او رسول الله صلی الله علیه و سلم به چې کوم کس په دروغو ویلو ولید تر هغو به په غصه و چې رسول الله به پوه شه چې له دې کار نه ده اوس توبه ویسته. رسول الله صلی الله علیه و سلم چې کله د مسلمان نسل په روزنه او د اسلامي ټولنې په جوړولو کې بوخت و او اسلامي دولت قائمولو ډیر حرس کوله تر څو په دې آبادی کې روغی او خایسته خښتې ولګوي، او تل به یې خپلو صحابهو ته توصیه کوله چې تحروا الصدق وان رأیتم ان فیه الهلکه فان فیه النجات واجتنبوا الكذب وان رأیتم ان فیه النجات فان فیه الهلکه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی تل د رښتیا په لټه کې اوسئ که څه هم ظاهرا په هغې کې خپل هلاکت ووینئ، په اصل کې هغه کې ستاسې نجات دی. تحروا الصدق وان رأیتم ان فیه الهلکه فان فیه النجات. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرام به د دروغو له قباحت نه ډارول، او رسول الله صلی الله علیه وسلم به ورته فرمایل اذا کذب العبد تباعد عنه الملك میلا من نتن ما جاء به. رسول الله دا ورته وایي تاسې د دروغو نه ځان ساتئ، که څه هم تاسو په هغو کې د خپل نجات وینئ خو دروغ به نه وایئ. او دا هم فرمایي کله چې بنده دروغ وایي پرښتې د دې کرغیړن عمل د بدبویي له امله د یو میل په اندازه له ده نه لرې کیږي، انچې د دوی ضمیرونه او وجدان به یې له ګمانونو او شکونو پاکولو. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ورته فرمایل ایاکم و الظن فان الظن اکذب الحدیث. رواه البخاری. له بد ګمان نه ځان وساتئ ځکه بد ګمان په ټولو خبرو کې ډیره دروغجنه خبره ده. او په بل ځای کې رسول الله فرمایي د ترمذی حدیث دی دع ما یریبک الا ما لا یریبک فان الصدق تمانیه والکذب ریبه. هغه شی چې تا په شک کې اچوي پرېږده،
او د هغه شي په لور لاړ شه چې تا په شک کې نه اچوي. یقینا رښتیا سبب د اطمینان او دروغ سبب د شک وي. او دا تجربه هم ثابته کړي، څوک چې رښتیا وایي هغه تل مطمئنه وي، د خپل ژوند په اطمینان او سکون سره تیروي، او څوک چې دروغ وایي د هغه ژوند په شک کې همدارنګه په بې سکونی کې او په بې اطمینانی کې تیریږي. او میندې چې د اولاد په روزنه به بوختې وي، هغوی ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم په پوره تاکید سره امر کولو چې د صداقت نیک صفات د خپلو ماشومانو په نفسونو کې را زرغون کړي. د ابو داود حدیث دی، راوی د حدیث حضرت عبدالله بن عامر رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمای: دعتنی امی یوما و رسول الله صلی الله علیه وسلم قاعد فی بیتنا فقالت ها تعال اعطیک، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أردت أن تعطيه؟ قالت أعطيه تمرا. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنك لو لم تعطيه شيئا كتبت عليك كذبة. عبد الله بن عامر رضي الله تعالى عنه فرمي: یو ورځ زما مور زه ور وغوښتلم او رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ په کور کې ناست. زما مور وفرمایل راشه څه شی درکوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم زما مور نه وپوښتل څه شی دې ورکول. مور مې وویل خرما مې ورکوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل که دې څه شی نه وای ورکړی ستا په اعمالنامه کې به یوه د دروغو خبره لیکل شوې وای. ډیری میندې دي چې د ماشومتوب نه خپل اولاد په دروغو روږدي کوي او عادت کوي او خپلو ماشومانو ته دروغ ورښیي، دوی لا په دې نه پوهیږي چې دوی څه کوي. الله رب العزت به همدا د دوی په عمل نامو کې لیکي. اسما بنت یزید فرمایي: ما وپوښتل ای د الله رسوله، که څوک د یو خوراک په اړه ووایي چې دې ته مې اشتها نه کیږي او حال دا چې اشتیا یې ورته کیږي، آیا دا دروغ حسابیږي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دروغ په عملنامه کې لیکل کیږي ان تر دې چې څومره واړه هم. نو د همدې ربانی روزنې تر چتر لاندې د اسلام نوی نسل وروزل شو. په هر کار کې به د رښتیا په لټه کې و او رښتیا به یې ویل، د دروغو نه به ځان ساته، نفرت به یې ترې کولو، او د همداسې امت په رامنځته کولو سره اسلام داسې لوی انساني تمدن ایجاد که چې تر سوری لاندې انسان آرام وکه او د سعادت او کرامت ژوند ته دوام ورکه. نو که په زړه کې د نفاق نه و، په زړه کې د کذب نه و، بلکه په زړه کې د صداقت و، ته کامل مؤمن یې. او که خدای مکړه نفاق او دروغ ستا په زړه او په ژبه باندې جاری ول او ځای نیولی و، ته کله هم کامل مؤمن نشی کیدلی. الله رب العزت دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې مونږه د خپلو حکمونو او اوامرو پابند وګرځوي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زمونږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.